زه د پی ټی آی او مشر ممبر په ټی وی باندې د پښتنو سپکاوی کړی دی او د هغې زه په سختو ټکو کې خندنه کوم او عمران خان ته وایم چې د دې ټول پښتون قوم نه د معافي وغواړي او د دې ممبر اکسپلینیشن کال دې وکړي. دا اول ځل نه دی چې د پښتنو سپکاوی کیږي، ریشل پروفایلنګ کیږي او داسې بیګیټډ سټیټمنټ راځي مونږ اورو. او چې کله نه دی پی ټی آی دا پپټ حکومت راغلی دی نو مونږ ګورو چې هر وخت پښتنو ته زور رسی، پښتانه اسیم په لړزان دي، در په در دي، وینه یې تویږي د بېګنا پښتنو د وینې ته پوس نشته دی. او چې کله نه عمران خان پپټ پرایم منسټر مسلط شوی دی نو پښتنو ته نور ډېر زور رسېدلی دی. بېګا زه یو د ټي وي ډرامې ته ناست یم، د اے آر وای باندې یو ډرامه چلېدله، نو په هغې کې یو پښتون خای او هغه پښتون وایي چې ما د نسوارو د ټرک پیسې اخیستې دي او هغه پیسې په خپل علاج لګوم کنه. نو پښتون هم دغه د څوکیدار په توګه، د نسواري په توګه، د جنګیالي په توګه، د ترهګر په توګه، یا چې دغه اوس دغه صاحب کوم ویلي دي چې دا کمبل خرڅوونکی دی، نو خو ډېره ښه خبره ده کنه چې کمبل خرڅوي، خو د دې مطلب دا دی چې پښتون ترهګر نه دی. هغه د خپلو لاسو په مشقت، په مزدورۍ باندې د دې هیواد دننه ځان ته رزق پیدا کوي، د دې په معیشت، د معیشت په پیاوړتیا کې خپل یو رول ادا کوي. هغه که د ملک نه بهر هم دی، زیات پښتانه په مسافرو کې دي، نو خپل هغه بچو ته که پیسې رالیږي نو هغه د دې ملک په ښېګړه باندې راځي. دا ټول شیونه به اوس پښتنو ته په نظر کې اخیستل وي او د دې په یو مؤثره توګه باندې جواب به د سوشل میډیا په لاره باندې دې ته ورکول وي چې موږ که ستاسو سپکاوی نه کوو، د نورو قومونو سپکاوی پښتانه نه کوي، نو نورو قومونو ته هم حق نشته دی چې هغه د پښتنو سپکاوی وکړي. او په خپله وزیر اعظم عمران خان او نورو اعلی چارواکو ته به د دې نوټس اخیستل وي، ځکه چې نن که عمران خان په حکومت کې دی نو هغه هم د دې پښتنو په وټونو باندې راغلی دی. زیات سیټونه دوی هم د خیبر پښتونخوا د پښتنو د سیمو نه ګټلي دي. او څنګه چې د نواز شریف په حکومت کې یو ځل د پښتنو دغه رنګ سپکاوی شوی نو عمران خان په هغې باندې یو ټویټ کړی و. اوس به د عمران خان د ایمان پته لګي چې دی دغه خپل منسټر ګوښه کوي، د عهدې نه لرې کوي که نه یې لرې کوي. خو که حکومت هر څه کوي، پښتنو ته به خپله مړانه د سوشل میډیا په ذریعه باندې ښودل وي او دا پیغام به په واضحه توګه اوس ورکول وي حکومتونو ته، یا هغه نفرت خوروونکو قوتونو ته چې پښتانه که دلته ژوند کوي، د برابرۍ په حساب یې کوي، د باهمي احترام په جذبه به یې کوي، او کله که د پښتون په ضد باندې دغه رنګ محاذونه کولاویږي په قامی سطح باندې، په میډیا باندې د هغه خلاف حکومتي خلک راپاسي سپکاوی کوي، نو بیا به د پښتنو نه هم دا ګیله نه وي او دې ته به بیا لکه د وفادارۍ سرټیفیکیټونه دي، بیا د دینه نه غوښتل کیږي، دی به هم بیا آزاد وي چې هر څه ووایي او هر څه وکړي. د پی ټی آی د مشر عثمان ډار په ټلویزیون باندې د پښتنو په اړه باندې بیان، د هغه سرګندونې دا د غندنې وړ دی، مذمت یې کوو، ځکه چې مثال ډیر بې ځایه دی. او هغه چې کوم مثال ورکړی دی نو پښتانه یا د یو بل کام خلک مزدوري، هغه د صرف د پښتنو نه چې پښتانه یو ریټ وي او هغه په بل ریټ باندې بیا شیان خرڅوي، نو باید چې دا کار نه وي شوی. او دې کې سپکاوی ځکه دی چې مثال د یو خاص کام ورکول دا بالکل یو غلط کار دی، یو غلط سوچ او فکر دی. او باید چې د پی ټی آی مشران د بیان د هغې نوټس واخلي او که په دې باندې هغې چپ پاتې کیږي نو د پښتنو دې ته رد عمل هغه فطري دی. او د ده خبره هلته چې کوم پنجابیان ناست لکه د مسلم لیگ نون یو مشر هلته ناسته وه، هینا بټ، هغه پنجابی ده، لیکن هغې هم دا احساس کړه چې دی یو غلطه خبره وکړه، ځکه هغې په هغې باندې اعتراض وکړو. بیا د ټی وی اینکر منصور علی خان هم دا محسوس کړه چې د بیان سم نه دی، ځکه هغه هم چې د یو قام نوم دې نه اخیستل پکار. دا یو ډېر بد کار دی،
چې په ټلویزیون چینلونو کې په باسونو کې که پښتون دی او که یا نور ملتونه دي نور قومونه دي د هغې په اړه باندې دغه رنګې سپکې خبرې کول.